सूर अनफाल नहम सिफारा आयत नंबर 1। सूर अनफाल नहम सिपारा आयत नंबर 1। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लि व सल्लिम अलैहि। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका अनिल अन्फ़ाल क़ुलिल अन्फ़ालु लिल्लाहि वर्रसूलि फ़त्तक़ुल्लाह व अस्लिहू ज़ात बैनिकुम वातियु अल्लाह व रसूलहू इन कुन्तुम मुअ्मिनीन। इन्नमल मुअ्मिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. صدق الله العظيم. सूर अनफाल नहम सिपारा उड़ुम्बे नंबर रुकू उड़ुम्बे नंबर आयात। सूर अनफाल मदनी सूरत ते लस रुकोगानी दी 75 आयातुन दी। तरतीब उस्मानी और जमी के अतम नंबर सूरत ते और तरतीब नुज़ूली के 88 नंबर सूरत ते। नाजिल शवे दे पस द सूरे बकरे ना
ربط د ما قبل سره دا دی چې مخکې صورت کې تشجیع او په بیان د مسلې سره په ژبه باندې او په دې صورت کې ترغیب د قتال ته د پاره د خورولو د دین د الله تعالی او بل ربط دا دی چې مخکې صورتونو کې وحدانیت د الله تعالی ثابت شه په دلیلونو سره، نو په دې صورت کې امر د په قتال کولو سره یعنی د منکرینو نه. او داوی د صورت چې دی نو دا دو دی. اول او داوه دا ده چې په غنیمتونو کې خپل اختیار مچلوي، بلکې د الله تعالی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حکم موافق هغه تقسیموي. نو دی کی یو دعوه چې دا په آیت نمبر 1 کې دا او بل په آیت نمبر 41 کې دا. او خلاصه د صورت دا ده چې په دې صورت کې 14 علتونه دي د اولې دعوې د پاره او 14 قوانین دي د دویمې دعوې د پاره، او 14 پکې کلمات د وحدانیت د الله تعالی دي او 14 پکې اسماء حسنا دي. دا صورت چې دا په دوه حصو کې تقسیم دی. په اوله حصہ کې 2 بابونه دي، د آیت نمبر 1 نوالی تر 40 پوری، او اول باب چې دی نو هغه تر آیت نمبر 19 پورې دی، او په دې کې اوله دعوه ده او بیا 15 صفات د مؤمنانو مجاهدینو دي، او بیا پکې علتونه دي د اولې دعوی او د یو قانون دی د قتال لپاره. نو په دې صورت کې حالات د غزوه بدر دي چې هغه په 2م کال د هجرت د رمضان په میاشت کې هغه واقع شوی او پای کې 314 صحابه کرامو او تقریبا 1000 کسان کافرانو په دې غزوه کې مؤمنانو فتح حاصل کړه. ډیر غنیمتونه په لاس کې رالل، او هر کله چې د غنیمتونو په باره کې د دینه مخکې حکم شرعي نو د دې وجنا دی په منځ کې اختلاف راغی. یو ډله و چې هغه جنگ کړو، هغه وی چې دا زمون حق ته، او دویمه ډله و چې هغه جنگ هغه د هغه نه جنگ کولو والنه رستو ولاړو په نیت د امداد کولو باندې. نو هغه وی چې په دې کې زمونږ هم ایسشتا. او درېمه ډله هغه و چې هغه د پیغمبر صلوات و سلام حفاظت کو، نو هغه هم د عیسی دعوه کولا. نو الله تعالی په دې آیات کې او فرمایل چې تقسیم د غنیمتونو ستاسو په اختیار کې نه دی، نو د کورنۍ د اختلاف نه ځان وساتئ او د الله تعالی او د رسول د حکم مطابق تاسو دا غنیمت چې دی دا تقسیموئ. مخکې چې دی نو په آیت نمبر 41 کې و بیا د دې تفصیل هغه به راځي. نو الله جل شانه فرمای یسألونک عن الانفال، تپوس کې د استانه په باره د غنیمتونو کې. قل تورته وایا الانفال اختیار د غنیمتونو لله الله د پاره دی، والرسول او د پیغمبر د پاره دی. نو یسألونک عن الانفال، انفال چې دی دا جمع د نفل دا، او نفل دا سیواوالی ته وایي. نو اشاره دی ته دا چې مقصد د جهاد الای کلمت الله دی، یعنی مقصد دا دی چې تاسو دا کم جهاد کوئ نو دا تاسو دې د پاره کوئ چې د الله جل شانه دین چې دی نو دا سربلند شي. دا د غنیمتونو د پاره نه دی. او دویمه اشاره دی ته دا چې مقصد د جهاد الای کلمت الله دا او غنیمت نه دی.
نو ورپسې دویمه اشاره دیته دا چې په نفل سیس کې اختلاف جوړول دا جایز نه دي. لکه مثال یو شی نفل دی او پای کې ته دومره اختلاف جوړ کې دا جایز دی او دا ناجایز دی او دا ټیک دی او دا ټیک نه دی او دا دا دی او دا دا دی. نوافلو کې دومره یعنی اختلاف جوړول چې دی نو دا جایز نه دي. نو فرمای یسالونک عن الانفال دی تپوس کوي تانه په باره د غنیمتونو کې قل ته ورته ووایه الانفال لله والرسول. اوس دی ځای کې الله فرمایي چې الانفال انفال چې دی دا جمع د نفل ده. نو یو معنی د دې دا ده چې مال غنیمت چې دی دا حاصل شي د کافرانو نه. نو مال غنیمت دا په عرف د شرع کې هغه مال ته وایي چې د کفارو نه په ذریعه د جهاد سره قهرن هغه حاصل شوی وي. نو دې ته نفل ځکه وایي چې دا یعنی سیوایی مال دی او دا غي نه دا نیولی شوی دی قهرن او جبرنو. نو مال غنیمت دا اصل مقصد چې دا د جهاد نه هغه سیواوالی دی. مطلب دا دی چې تاسو خو جهاد لتلی وی خو دا پکې تاسو له الله جل شانه یو سیوایی سیز درکو. لکه هوټل ته سړی لاړ شي او روټۍ اخلي نو هوټل والا ورته ووایي یاره څلوېښتو پسې دا دوه ستا اسې شوي. اوس دی خو روټو لتلی دی او هغه څلوېښت روټۍ دی راخلي یا شل روټۍ رالي هغه ورته وایي زه دې شلو پسې دا یو روټۍ چې دی نو دا ستا سیوایی شوه 21 مې دله درکړې. یا مثال یو بل دکان کې دی سودا کوي هغه دکاندار ورته ووایي ستا دپاره مطلب دا دی چې په دې کې دا اسې مونږ د 450 500 نه کم نه ورکو خو تاله هم بس په 400 باندې دا درکو دا 50 پکې ستا د چایو شوي. اوس الله جل شانه چې دی هغه فرمایي چې جهاد له خو تاسو لاړئ جهاد خو د الهی کلمت الله دپاره دی خو لیکن دا یاد ساتئ چې دا مال غنیمت کم تاسو حاصل کنو دا سیوایی سیز دی. او یادار چې مال غنیمت حلالواله د دې امت د پاره دی او دا د دې امت چې دی نو دا د دې د پاره سیواواله هغه د خصوصیت ته. نو الله فرمایي چې لله والرسول یعنی حکم د غنیمت خاص ته په الله او رسول پورې. الله تعالی امر کوي پیغمبر ته یعنی الله تعالی امر کوي او رسول هغه تقسیم کوي په امر د الله تعالی سره او تقسیم د دې بل چاته هغه نه سپارلې. نو الله فرمایي لله والرسول فاتقوا الله او یریږئ د الله تعالی نه یعنی فاتقوا الله یره کوئ د الله نه واصلحوا جوړ ساتئ اصلاح کوئ ذات بینکم یعنی خپل منځ کې ستاسو شان سره چې دی نو جګړه دا مناسب نه ده. تاسو اصلاح ذات البین چې دی په خپل من کې تاسو تعلق هغه جوړ ساتئ اطاعت د الله تعالی او د رسول کوئ. نو فرمایي چې فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم. نو اوس فرمایي ګوره ویریږئ الله تعالی نه او په خپل مابین کې تاسو جوړ ساتئ. واطیعوا الله ورسوله تابعداري کوئ د الله او د رسول ان کنتم مؤمنین کچرې تاسو مؤمنان یئ. نو دا ان کنتم دی کې دا ان چې دی دا ویلې د ډیر ترغیب د پاره ان په معنا د اس سره دی. نو فرمایي چې فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم واطیعوا الله ورسوله ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان یی. بیا ورپسې آیت نمبر 2 او 3 په دې آیاتونو کې ذکر د صفات د مجاهدینو دی چې د دې اول مصداق صحابه کرامو او دا 5 صفات اول 3 صفات عبادت قلبی او څلورم عبادت بدنی او 5م عبادت مالی دی.
انما المؤمنون الذين بشک مؤمنان آکسان دی اذا ذکر الله کله چې یاد کړی شي الله تعالی نو ویریږي دی وجلت قلوبهم ویریږي زړونه د دی واذا تلیت علیهم او کله چې لوستل کېږي په دی باندې آیاته آیاتنا زادتهم د کلام الله نو زیاتی دی د پاره ایمانا ایمان وعلى ربهم او په خپل رب باندې یتوکلون دی توکل کوي. نو اوس دی ځای کې فرمایي چې وجلت قلوبهم یریږي زړونه د دی. دلته یو سوال راځي او سوال دا دی چې په دې آیات کې الله فرمایل چې په وخت د ذکر د الله تعالی کې زړونه چې دي نو دا رپیږي او یریږي. او په سورې رعد کې آیت نمبر 28 کې وایي چې په ذکر د الله تعالی سره اطمینان د زړه حاصلېږي. نو په دې کې څه تطبیق دی؟ هلته وایي زړه ته اطمینان حاصلېږي او دلته وایي زړه یریږي. الت آیات کی وی الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. نو اول جواب دادے چې یریدل د زړونو په هغه وخت کې دي چې یعنی ذکر شي عذابونه د الله تعالی او اطمینان د زړونو دا په هغه وخت کې دی چې ذکر شي ثوابونه د الله تعالی. کله چې د الله تعالی د عذاب ذکر کیږي نو بیا په زړه کې یره راځي او زړه رپیږي او چې کله د خوشحالۍ د جنت زیری وي نو په هغې سره زړه خوشحالیږي. او دویم جواب دا دی چې دا یو صفت دا لازم د دې بل سره یعنی کله چې زړه ویریږي د الله تعالی نه نو کمال د یقین د وجې نه اطمینان په زړه کې پیدا شي. نو د دې وجې نه دا دواړه هغې جمع کړي دي او په سورې زمر آیت نمبر 23 کې. او هر کله چې په مقام د جهاد یعنی مقام د خوف الهی دی نو په دې صورت کې صفت د خوف هغه ذکر کو. په سورې رعد کې مقام د دلیلونو او د مثالونو د وحدانیت د الله تعالی دی نو په هغه ځای کې اطمینان ذکر کړی دی. دا دویم جواب شو. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا او چې کله لوستل کېږي په دې باندې آیاتونه نو زادتهم ایمانا دی چې دی نو هغه سیوا کېږي ایمان د دی. علامه ابن قیم چې دی بدائع الفوائد کې هغه وایي چې ایمان دوه قسمه دی. یو ایمان مطلق دی چې هغه صرف یقین د زړه دی او پای کې زیاتوالی یا نقصان راتلل اختلافي مسله ده او صحیح دا ده چې پای کې زیادت او نقصان راځي. او دویم ایمان مقید دی یعنی یقین سره د عمل نه نو پای کې زیاتې کمې راتلل په سبب د زیاتوالی د عمل او د نقصان د عمل اتفاقی خبره ده. خو لیکن څوک چې د هغې نه په زیادت سره هغه تعبیر کوي او څوک په پوخوالي سره تعبیر کوي نو داسې په سورې توبه آیت نمبر 124 کې هغه چې دی نو را روان دي. امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه او ماتوریدیه چې دی هغه وایي چې ایمان دا تصدیق قلبي ته وایي او دې دپاره اجزا چې دی دا نشته دی. نو د دې وجې نه په ایمان کې زیاتوالی کموالی نشي راتلی. نو په کمو آیاتونو احادیثو کې چې د ایمان د زیادت ذکر دی نو د هغې نه مراد زیادت په اعتبار د کیفیت سره دی په کمیت سره نه دی. یعنی د زیادت نه مراد هغه شدت او قوت دی. نو په ایمان کې قوت او ضعف چې دی دا راځي او زیاتوالی او کموالی دا پکې نه راځي. او په دې باندې بیا تفسیری بحث چې دی نو بخاری کې شته او پای کې بیا ډیرو شراحو حضراتو چې دی نو هغوی په هغې باندې بیا تفصیلي بحث کړی دی. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آیَاتُهُ یعنی کله چې په دې باندې لوستل کېږي آیاتونه د الله تعالی د کلامو نو زیاتۍ دی دپاره ایمان. زیاتول څه مطلب؟ ولی ایمان دی یو سړي کم دی نه، په زړه کې ولا مطلب دا دی چې تصدیق ولا نورم هغه کلکۍ او پیدا کوي. لکه ګوره مثال یو سړی دی هغه سره په لاس کې
مثال د عطر یو وړوکی بوتل دی او هغه په لاس کې پټ نیولی دی او تا ته هغه ووایي چې هلکه ته ما ته ووایه زما په دې لاس کې څه دي، تا ته پته شته ستا په یقین نه راځي. خو که فرض که هغه لاس کلاو کو صرف تا ته یې وښول چې دا د عطرو بوتل دی او مثال بیا یې لاس پټ کو او بل طرف ته بل کس ولاړ دی او هغه ته ووایي چې تا ته پته زما په دې لاس کې څه دي، نو ستا خو یقین شته خو د هغه یقین هغه نشته دی. اوس ته په دې باندې یقیني ته خبرې پیغمبر علیه السلام ته چې دی نو الله جل شانه د معراج په شپه باندې جنت او جهنم وښول، ورته یې وي دا په جهنم کې چې د ژبو نه ژوند دي دا ستا د امت هغه خلک دي چې دا چغلخواره دي، دوی چغلی کوي، دوی به دروغ وایي، دوی به غیبت کوي په دې ژبه باندې، ځکه دوی د ژبې نه ژوند دي. دا د ویښتو نه چې کوم خلک ژوند دی دا ستا د امت هغه زنانه دي چې دوی به په لارو کوڅو کې پردو نارینهو ته خپل سرونه ښکاره کول، نو لحاظه دا چې دي نو دا الله جل شانه د ویښتو نه ژوند کړي دي. او بعضې به داسې وي چې د هغوی مخونو باندې به سرمنې راشي او هغه سرمنې به یې وسوځي، نورې سرمنې به پرې راشي او هغه به بیا وسوځي او مخکې به یې تش اډوکي پاتې شي. وی دا کم خلق ته، وی دا ستا د امت هغه خلق ته هغه زنانه دي چې دوی به پردو نارینهو ته خپل مخونه ښایسته کول. بیا یې ورته وفرمایل یو قسم خلق داسې و چې د هغوی سرونه د غر په شان غټ غټ سرونه هغه به وډزېدل او بیا به هغه جوړ شو، بیا به هغه سر ډزو کو. وی دا کم خلق ته، وی دا ستا د امت هغه خلق دي چې دوی قرآن یاد کړی او بیا یې قرآن ایر کړی، دا به دوی دپاره عذاب وي. او بله خبره دا ده چې ډېر خلک داسې وو چې د هغوی غټې غټې خېټې وي او په هغه خېټو کې دننه خاماران ګرځېدل او چې ټک پې یې ورکه نو هغه خېټه به یې وشلېده، هر څه به ترې ووتل. پیغمبر اسلام د جبرائیل علیه السلام نه تپوس وکړو، وی دا کم خلک دی، وی دا ستا د امت هغه خلک دی چې دا حرام خواره دي او دا سود خواره دي، دوی سود کوي او دوی حرام مالونه خوري، د هغې په وجه باندې الله به دوی ته دا عذاب ورکوي چې په ورځ د قیامت باندې به د دوی په خېټو کې به خاماران پراتی. نو فرمای آیاته زادتهم، آیاتونه د الله تعالی د کلام زادتهم ایمانا سیوا کوي دی دپاره زیاتی، یعنی مضبوطی دی دپاره پای کی قوت پیدا کوي، ایمانا د ایمان، وعلى ربهم او خاص پل رب باندې یتوکلون دی توکل کوي. الذین یقیمون الصلاة یتوکلون، توکل کی امید ساتل او حاجت غختل او رغبت کول دا ټول پکې داخل دي او دا خاص دی الله تعالی پوری. نو دا درې واړه صفتونه قلبي دي او رستو دو صفتونه عملی ظاهری دي او ظاهر دا دی چې په دې آیات کې دویم قسم ایمان مراد دی. نو بیا ورپسې آیت نمبر 3 چې دی 2-3 هغه مونږ ذکر کو، الذین یقیمون الصلاة، هغه کسان چې هغوی قایموي مونځ لره، وآتوا الزکاة او مطلب دا دی چې یقیمون الصلاة پابندي کوي د مانځه، ومما رزقناهم او خرج کوي د هغه مال نه، ينفقون چې کم دی ته مونږ ورکړی د هغې نه دی خرج کوي د الله په لاره کې. کم مال چې الله تعالی ورکړی دی د هغې نه دوی د الله په لاره کې خرج کوي. نو بیا فرمای اولئک هم المؤمنون حقا، یعنی دا کسان چې دي یعنی دی مؤمنان دي حقا په حق سره، لهم درجات دی دپاره درجې دي عند ربهم په نزد رب د دوی باندې. نو ګوره دا آیت نمبر 4 حق چې دی یعنی حق مؤمن دی ته وایي چې ظاهر او باطن په ایمان کې برابر وي، دی ته کمال ایمان وایي. او په دې آیات کې زیری د دپاره د مجاهدینو په 5 طریقو سره اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم. بیا ورپسې آیات کې آیت نمبر 5 فرمای کما اخرجکا، لکه څنګه چې ایستلی ته
ربک ربستا من بیتک د کورستانه بالحق په حق سره وان فریقا من المؤمنین لکارهون او بیشک یو ډله د مؤمنانو نه یعنی راضی نو طبعا پتلو کی جنگ لا کما اخرجکا لفظ د کما دا متعلق ته د دې په تعلق کې د مفسرینو اقوال دي خو لیکن غوره کول پکې دار چې دا کاب د پار د علت ته او دا په بحر محیط کې ذکر دی او دا متعلق ته د جملې د الانفال لله والرسول سره یعنی دا اول علت ته د اول داوی د پاره او حاصل داغي داده چې پرواز د بدر د قتال د پار راوتل ستاسو د طبیعت نه خلافو لیکن الله تعالی رویستی او غنیمتونه درکړل نو پای کې ولی تاسو اختلاف کوي او په دې آیات کې مراد د کراهت نه کراهت طبعی غیر اختیاری دی او دا قول د امام مبرد دی او تقدیری عبارت په دې کې دا سره دی چې قل الانفال لله والرسول وان کرهوا كما كانوا يكرهون الخروج او یا دا کاپ په معنا د واو سره دی دا کاپ په معنا د واو سره دی وما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريق بالحق چې دا په معنا د حکمت یا په معنا د جهاد سره دی تفسیری مدارک او تفسیری کبیر ذکر کړی دی ها تو فرمای وان فريقا من المؤمنين لکارهون کراهیت نه مراد یعنی طبعی کراهت ته ځکه صحابه د جنگ تیارې نو کړي د جنگ سامان ور سره نو او د شمار په لحاظ سره دی کمو خو لیکن کافران ډیرو او دی هغه نه خوخول خو الله دی چې دی د جنگ د پاره سکل راوی باسل بیا ورپسې آیت نمبر 6 یجادلونک باس مباحثه کوي یعنی باس مباحثه کول فی الحق په باره د حق جنگ کې بعدما رستو د آغې نه چې ظاهر شوی تبینا فرضیت داغي کانما یساقون گویا کې یعنی بوتلل هغه کېدل د دې چرته الی الموت مرګ ته وهم ينظرون او دی یعنی دی ورته ګوري لکه یو سړی ته مرګ لبوزي او هغه ته دا پته چې زمرم خپل مرګ ته ګوري نو یجادلونک فی الحق یعنی د جدال نه مراد باس کول دی جګړه نه ده او هغه صرف دا قولو د دې چې دی وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کتا مخکې مونږ له خبر د قتال را کړی وی نو مونږ به ځان هغه پوره تیار کړو نو الله فرمایي یجادلونک باس مباحثه کولا تبینا یعنی دی ته واضح ده چې الله تعالی د خپل نبی مدد کوي او دا شان نبی چې هغه سوی نو دا په وحی سره وی پیغمبر چې کومه خبره کوي نو دا هغه د ځان نه کوي پیغمبر اره خبره چې دی دا په وحی سره کوي د الله د طرف نه چې کومه وحی راشي نو پای باندې دی عمل کوي نو فرمای تبینا یعنی دی ته واضح ده چې الله تعالی د خپل نبی مدد کوي او دا شان نبی چې کومه خبره کوي نو دا الله ورته وحی کړي کانما یساقون دا مثال د کراهت ته نو د کارهون سره دا متعلق ته او دا دلیل چې دا کراهت طبيعي یا دا متعلق ته د یجادلونک سره او په عبارت کی تقدیر دی یخافون کانهم یساقون یخافون کانهم یساقون الی الموت وهم ينظرون نو فرمایي چې کانما یساقون دا مثال د کراهت د پاره دی د ظاهر اسباب او حالات په اعتبار سره په دغه وخت کې د جنگ نقشه هغه داسې و چې ګویا دی یعنی مؤمنان په دی وجه باندې هغه لګو چې دی بے سر او سامانو او دی بیا بوتلی شو د سره پاره د قتال او د جنگ د پاره نو دی هغه تحمل او برداشت هغه وکړو الان کې دا ډیر زیات چې ګرانو نو صحابه کرامو په هر حالت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کړی تابعداري کړی دا نو الله جل شانه چې نو هغه ته سوي لقب وتورک رضی الله عنهم ورضوا عن رضی الله عنهم ورضوا عن
یعنی دی یې څه کړل؟ راضي کړل. او دی ته الله جل شانه چې دی انو سی ورته ووي، یعنی دی ته لقب د رضی الله عنه ورضوا عنه چې دا لقب ورته ورکو. نو فرمایي یجادلونک، جګړه کوي تا سره کأنما یساقون الی الموت وهم ینظرون. او بیا فرمایي وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ. دا دویم علت تے آیت نمبر 7. دا دویم علت تے دا اول دعوی دا پارا او حاصل دار چې اللہ تعالی دی ته په خوب کی هغه خول او چې د کافرانو په یو ډله باندې مونږ غلبه حاصله کړې ده، لیکن دی دا غوښتا چې هغه ډله قافله د ابو سفیان دی وي، لیکن الله تعالی هغه ډله لښکر د ابو جهل هغه وګرځو او مؤمنانو له پاغي باندې غلبه ورکړه. نو فرمایي چې تاسو د غنیمت کې بیا ولی اختلاف کوئ؟ وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ، او کله چې وعده وکړه تاسو سره الله تعالی احدى الطائفتین د یو دوو ډلو، انها چې دا به تاسو لکم ستاسو د پاره، وتودون تاسو غوښتا ان غیر ذات الشوکه دا بی وسلی ډله ستاسو د پاره شي، یعنی ويريد الله ان يحق الحق، او الله تعالی اراده وا چې ښکاره کی حق په وعدو خپلو سره، ويقطع دابر الكافرین، او الله تعالی پریکړي جوړای د کافرانو، الله تعالی جوړای د کافرانو هغه پریکي. نو ګوره انها لکم، یعنی د دې مالونه تاسو ته حاصلیږي او تاسو به پې غالب یې. غیر ذات الشوکه، الشوکت اصلها او قوت ته وایي شوکه. شوکت په لغت کې چې دی دا ازغي ته ویلی شي، شوکت دا په لغت کې ازغي ته ویلی شي. ذات الشوکه مراد تینا لخکر د ابو جهلو او د غیر نه مراد قافله د ابو سفیان وا. ویرید الله دا یعنی دا په معنی کې علت ته د پټ عبارت د پاره، یعنی اراد الله ذات الشوکه لکم لانه یریدو. نو الله فرمای ویرید الله، غواړي الله تعالی ان غیر ذات الشوکه. نو بیا ورپسې فرمای یحق الحق، مراد د دین ښکاره کول او پخول د دین د حق تی، بکلماته آیاتونه په باره د قتال کی، یا وادی د نصرت د الله تعالی، یعنی وادی د نصرت د الله تعالی. نو فرمای ویحق الحق بکلماته ویقطع دابر الکافرین، اشاره ده چې ابو جهل او هغه کافران کسان چې په بدر کې قتل کړی شوي دا جړې او بیخو د کفر، نو هغوی په قتل سره د کفر جړې الله پرې کړي. ویقطع او کټ کړي الله تعالی، ویقطع او کټې کړي، یعنی دابر الکافرین جړې د کافرانو. نو اشاره ده چې ابو جهل او هغه کافران، هغه کسان چې په بدر کې هغه قتل شیو، نو دا جړې او بیخ د سو دا د کفرو. ابو جهل دومره ظالم انسانو چې حضرت آسیه چې دا لومبی چې دی دا د اسلام شهیده وه، دا د اسلام شهیده وه، او دی ظالم چې دی هغه ولګېده او چې دی نو د اوښې چې دی دوه اوښانې راوستې، دوه اوښې راوستې، او د حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها چې دی نو د هغې یو خپی چې دی هغه یو اوښ سره وتړله، بل بل سره وتړله، او یوې چې دی نو هغه په مشرق باندې روان کو، بل چې دی نو هغه په مغرب باندې روان کو، او دا چې دی نو په منځ باندې نیمه کړه. دا د لومبی د اسلام لومبی شهیده چې وه حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها وا. نو دا د اسلام لومبی شهیده وا، او الله جل شانه چې دی نو هغې ته لومبی شهادت دا په اسلام کې ورکړو. نو د آیات کې الله فرمای ویقطع دابر الکافرین، نو الله جل شانه د هغې هغه بدل واغستو، او هغه چې دی نو ابو جهل لعین هغه اوښې دوه راوستې عربی، او دا عربو دا اوښان چې نو دا ډېره تیزه منډه وی.
نو د حضرت سمیہ رضی الله تعالی عنها چې وا نو داغي هغه یو خپې یو اوخې سره وتړله او بل خپې ولا بل اوخې سره وتړله او یو چې د هغه په مشرق باندې روان کو او بل چې هغه په مغرب باندې روان کو او حضرت سمیہ رضی الله تعالی عنها چې وا نو دا په منځ باندې نیمه شوه او دا د اسلام لومبۍ شهیده وه. بیا ورپسې آیات کې الله فرمایي لیحق الحق ویبطل الباطل ولو کرها المجرمون. دې دپاره چې غالب کی الله تعالی حق ویبطل الباطل او ختم کی الله تعالی باطل ولو کرها المجرمون اگر کدا مجرمان چې دي دوی دا بد ګڼي خو لیکن الله تعالی چې دی حق الله هغه ظاهري. کله چې حق راشي بیا باطل چې دی دا نه پاتې کیږي. نو الله جل شانه فرمایي چې دا په ظاهره کې تکرار دی خو لیکن دا په حقیقت کې تکرار نه دی ځکه چې اول بیان هغه مراد د دې دی چې دا بیان د تفاوت ته په مابین د مراد د الله تعالی کې او مراد د دی کې او دویم دا دی چې دا بیان د علت ته د پاره د اختیار د ذات الشوکا. نو مونږ ووی چې ان غیر ذات الشوکا شوکت چې دی نو دا په لغت کې ازغي ته وایي خو مراد ته نه دلته کې اسلحه او قوت دی. نو دلته کې اسلحه او قوت چې دی نو دا مجاهدینو سره نو لہذا د دې وجنا د دې آیاتو د دې ځای مناسبت سره بیا د شوکت نه مراد چې دی نو دا ازغه هغه نه دلته ته مطلب ټوپک او اسلحه دا ته مراد دي. بیا ورپسې آیت نمبر 8 چې دی نو پدې کې الله جل شانه آیت نمبر 9 پدې کې چې دی نو دا دریم علت ته د پاره د داوی حضرت ابن عباس رضی الله عنهما نه روایت ته چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دی هغه په جنگ بدر کې دعا وکړه او یو بل روایت کې چې دی هغه راغلی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا عزم چې حق چې دی دا به غالب کیږي او باطل چې دی نو دا به ختمیږي. حق په غالب کیږي او باطل چې دی دا به ختمیږي. نو الله جل شانه چې دی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه ته هغه قوت ورکو او یادار چې مونږ بخپل ځان دا به مونږ قربانی کوو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دی دا خاتم النبیین دی او کده شهید شي نو بل نبی خو نه راځي خو لیکن الله تعالی عبادت په پزمکه باندې وی نو په دې دعا کې یو اشاره دی توا چې ختم نبوت ته دې تبکلک او مضبوط چې نو دا عزم دا به ورته کیږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دی هغه دغه دعا وکړه په جنگ بدر کې او پای کې الله جل شانه هغه دعاګانی هغه قبول کړي ځکه وای استستعیسون ربکم فاستجاب لكم قبول کو پر یاد ددو انی ممدکم بالف بیشک از امداد کوم ستاسو نو انی چې دی دا د فاستجاب سره متعلق دی اخبرکم دا مقدر دی او دا مقدر سره متعلق دی بالف من الملائکه د کفارو هغه تعداد چې کوم او د پوجو هغه 1000 او د صحابه کرامو تعداد چې هغه 313 بعضی وی چې نه دا 312 خو پیغمبر علیه السلام سره 313 یو قول پکې دا چې نه دا 313 پیغمبر علیه السلام سره 314. نو الله فرمایي بالف من الملائکه د کفارو د پوج تعداد چې هغه 1000 نو د دې وجنه دلته الف چې د الله تعالی ذکر کو او بل ځای کې وی 5000 یعنی 15000 فرشتي الله چې دی یعنی یو په 15 باندې چې کافران زرو الله فرشتي 15000 چې دی دایره ولګلی امداد د پاره نو الله فرمایي چې انی ممدکم بالف من الملائکه مردفین یعنی ځان پسې بدی نور فرشتي چې دی دا به راوستي نو مردفین یو بل پسې راتلون کې او شاه ولی الله رحمت الله علیه هغه وی چې دا داسې وی چې دا په قطار باندې ولاړ وي او دی به یو بل پسې راتلی او مطلب دا چې د دی هغه امداد به کو. ورپسې آیات چې دی نو وما جعله الله نه دی ګرځولی الله تعالی دا ملائکه الا بشرا مگر دا زیره دی ولتطمئن دی د پاره چې کلک شي به په دې سره قلوبکم زړونه ستاسو ومن نصر او نه مدد مگر
الا من عند الله، دا د طرف د الله تعالی نه دی، او الله تعالی چې دی نو دا زورور دی او حکمت والا دی. بشرا چې دی نو دا آثار د خوشحالۍ چې دا کله په مخ باندې د خوشحالۍ هغه آثار ښکاره شي نو دې ته بشرا وایي. بعضې خلک د نومونو تپوس کوي، لکه اوس ګوره مخکې یو نوم ذکر شه شوکت، نو شوکت ما تاسو ته ووایي چې دا په لغت کې ازغي ته وایي، دا د دې معنی ده. او بشرا چې دی نو د دې معنی دا ده چې کله په مخ باندې یو خوشحالي راشي، لکه مثال یو الک ته هغه کویدن نه ده کړی او تو ته لکه ستا کویدن دا خوشحاله شي، یا یو سړی دویم واده کوي تو ته وایي ستا دویم واده دی خوشحاله شي، نو دغه خوشحالي په مخ باندې راتلل چې دي دې ته بشرا ویلی شي. او دویمه معنی دا ده چې دې ته اطمینان چې دی انو اطمینان د زړه ورته وایي، یعنی ستاسو زړونه چې دي دا مضطرب او پریشان نشي د اسباب ظاهریو سره او دې سره تسلی راځي، او انسان چې دی نو دا د انس نه ماخوذ دی. نو الله فرمایي دې آیاتونو کې هم دغه ذکر کوي، فرمایي یسألونک دې تپوس کوي تا نه عن الانفال په باره د غنیمتونو کې، قل ته ورته ووایه یعنی الانفال اختیار د غنیمتونو لله الله د پاره دی، والرسول او پیغمبر د پاره، فاتقوا الله او یریږئ د الله نه، واصلحوا او جوړ ساتئ ذات بینکم په مابین خپل کې، واطیعوا الله تابعداري کوئ د الله ورسوله د پیغمبر داغه، ان کنتم مؤمنین کچری تاسو فرمان بردار. انما المؤمنون الذین او بیشک مؤمنان آکسان دی اذا ذکر الله کله چې یاد کړی شي الله تعالی، وجلت قلوبهم نو یریږي زړونه د هغوی، واذا تلیت علیهم آیاته او کله چې لوستل کېږي په دوی باندې آیاتونه د کلام یعنی د الله تعالی، زادتهم نو سیوا کوي ایمانا ایمان لرا، وعلى ربهم او پر رب د خپل باندې یتوکلون دی توکل کوي، الذین او دا آکسان دی یقیمون الصلاة چې پابندي کوي د مانځه، ومما رزقناهم ينفقون او د هغه مالنا چې ورکړی دی مونږ دی ته، ينفقون نو خرج کوي دی یعنی د الله تعالی په لاره کې د هغې نه خرج کوي، غریبانانو سره امداد کوي. نو الله فرمایي اولئک یعنی دا کسان هم المؤمنون دی مؤمنان دی، حقا یعنی په حق باندې، لهم درجات عند ربهم دی د پاره ډیرې درجې دي په نزد رب د دی باندې، ومغفرة او بخنه ده، ورزق کریم او رزق عزتمند دی. کما اخرجک لکه څنګه چې ایستلی ته ربک ربستا من بیتک د کورستانه بالحق په حق سره، وان فریقا من المؤمنین او بیشک یو ډله د مؤمنانو نه لکارهون یعنی ندی راضي طبعا، یجادلونک باس مباحثه کوي فی الحق په باره د حق، بعد ما تبینا رستو د هغې نه چې ظاهر شي تبینا فرضیت د هغې، کانما یساقون یعنی گوی چې بوتل یعنی کوي دی الی الموت یعنی مرګ ته، وهم ینظرون او ګوري دی هغې ته، واذ یعدکم الله او کله چې واده ورسره وکړه الله، احدى الطائفتین یعنی کله چې واده وکړه تاسو الله سره، احدى الطائفتین یو د دوو ډلو نه، انها لکم یعنی دا بس تاسو د پاره وي، وتودون او تاسو غوښتله ان غیر ذات الشوکه دا بې وسلې ډله ستاسو د پاره شي، تکون لکم یعنی غیر ذات الشوکة تکون لکم چې دا ډله ستاسو د پاره شي، ویرید الله او غواړي الله تعالی ان یحق الحق چې ښکاره کي حق لره بکلماته په وعدو خپلو سره، ویقطع دابر الکافرین او پریکړي الله تعالی جړې د کافرانو، لیحق الحق دې دپاره چې غالب کړي حق، ویبطل الباطل او چې ختم کړي باطل لره، ولو کرها المجرمون اگر که بد ګڼي مجرمان، اذ تستعیسون او کم وخت چې پریاد کو تاسو ربکم یعنی خپل رب ته، فاستجاب لکم نو قبول کو پریاد ستاسو، انی ممدکم بیشک از امداد کوما، بعلپن یعنی امداد کوم ستاسو بعلپن په داسې زرو پرشتو سره، مردفینا چې نورې ډلې راولي،
وما جعله الله ندی ګرځولی الله تعالی یعنی دا ملائک الا بشرا مگر دا زیر ورکی ولتطمئن او چې کلک شي به پدی سرا قلوبکم زړونه ستاسو وما النصر او نه مدد مگر الا من عند الله د طرف د الله نه دی ان الله بیشک الله تعالی عزیز الله زورور دی حکیم الله حکمت والده صدق الله العظیم آمین الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله واصحابه اجمعین یا الله زمونږ د ټول ګناهونه معاف کړي الله چې کوم صغیره کبیره ګناهونه دي الله په ټولو باندې عفو کلم راکاږي الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم د خیر دعاګانې کړې دي الله د هغې نه موږ ته خیر راکړي الله چې کوم شرور آفتونو مصیبتونو نه پناه وختنه الله د هغې نه موږ ته پناه راکړي الله زمونږ د ټولو په حال باندې رحم وکړي الله زمونږ د ټولو حوایج برابر کړي مشکلات هم حل کړي الله پریشانۍ هم ختمې کړي الله مصیبتونه تکلیفونه رانه لرې کړي الله چې څومره بیماران دي الله ټولو ته شفای کامله عاجله نصیبه کړي الله څومره مسلمانان وفات شوي دي الله د ټولو قبرونو د نور نه ډک کړي الله د جنت د باغچو نه باغچې وګرځي زمونږ او ستاسو چې څومره مردگان خپل خپلوان پردي هر څوک هغه وفات شوي دي الله یې د دې قرآن کریم د تلاوت او د دې د درس دا ثواب الله دې د هغې روحونو ته ورسوي او په څومره بیماران دي داسې بیماری دي چې لا علاج بیماری دي د الله په خزانو کې د علاج شته الله دغه بیمارانو ته خپل کور د کوی اوبه چې دي الله په دې کې ولا شفا واچي الله چې چا موږ ته دعاګانو دپاره ویلي دي الله د هغه ټولو چې څه قسم ضروریات دي الله ضروریات برابر کړي مشکلات حل کړي الله پریشانۍ ختمې کړي الله چې کومو کورونو کې نا اتفاقۍ دي الله اتفاق پکې پیدا کړي مینه محبت پکې پیدا کړي الله چې کوم ځای دشمنۍ طرفګنۍ دي الله دا ټولې ختمې کړي الله ټول مسلمانان په خپل مابین کې رونه رونه وګرځي الله ټول مسلمانان په خپل مابین کې رونه رونه وګرځي الله چې کومو خلکو الله عدالتونو کې او مطلب چې دنو کیسونه دي الله دا غي د رهایی او دغه کیسونه چې دي الله دا په خپل فضل او رحم سره ختم کړي الله چې کوم رونه بایګان دي دا غي کاروبارونه نشته الله غي ته کاروبارونه ورکړي الله کړه چا کاروبار وی پای کې خیر او برکت ني الله ته ولا پکې خیر او برکت الله پیدا کړي الله چې کوم رونه بي ګناه په جنونو کې پراتري الله دا غټول د رهایی اسباب برابر کړي الله کړه چا کورونه ني غي ته کورونه ورکړي الله کړه چا کورونه وی کې وته خوشاله راولي الله کړه چا اولاد ني الله نیک عمل صالح اولاد ولا ورکي او الله کړه چا اولاد وی او بدعمل نو الله تی نیک عمل کی الله قرآن خوانه کی الله دیندار کی او الله موږ د ظالمانو د ظلم نه شریرانو د شر نه حاسدینو د حسد نه بغضیانو د بغض نه ساحرانو د سحر نه نظربازو نظر نه الله موږ اوساتي الله موږ اوساتي او زموږ د امزیب صاحب تم پکې دعا وکي چې الله جل شانه د دی او د ډاکټر صاحب یو سوره مرګري چې موږ سره دلته دي الله دې ټول په عمر کې برکت واچي دا یو ښه کار چې دی نو دای چالو کړی دی او ټول دنیا ته دینه خیر رسی نو دا د چا په قسمت کې او هغه سړی چې الله ته محبوب شي او الله ته خوښ شي نو هغه نه د خیر کار علي نو دا د خیر کارونه الله د دینه علي الله دې په عمرونو کې برکت واچي الله دې په اولاد کې په کور کې چې دنو خیر او برکت راولي او الله دې اولاد نیک عمل صالحه قرآن خوانه دیندار کی الله دې زمونږ استاد ټولو په کورونو کې خیرونه او برکتونه راولي او الله دې مونږ له صرف خپل رضا راکړي الله دې زمونږ استاسو نه په دې درس باندې په دې قرآن باندې راضي شي او الله دې په مونږ کې اخلاص پیدا کړي که اخلاص راکړي خو هر څه براته برابري او که چېرته اخلاص ختم شو نو دین به ختم شي زمونږ او آخرت به هم زمونږ ختم شي او هغه مقصد به هم زمونږ پوره نشي نو الله دې په مونږ کې اخلاص پیدا کړي او الله دې مونږ تاسو ټولو له خپله رضا راکړي او الله دا قرآن د خپل رضا سبب وګرځي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه